لا ود کې دون مخکي خپل غړ لا سنا ووینځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای پتاسو کې چې څوک ود شي په داسې حال کې چې د هغه پر لاسونو غړواله موجود وي او هغه خپل لاسونه نوی وینځلی بیا هغه ته کوم تکلیف ورسی نو هغه دی وازی خپل ځان ملامت کوي.